جمهوری ریاست ویلی چې جمهور رئیس محمد اشرف غنی او اجرائیه رئیس عبدالله عبدالله د افغانستان د روانو حالاتو په سر د سلام مشورو لپاره د یک شنبه په ورځ د پوخانیو مجاهدینو د یو مشر استاد عبدالرب رسول سیاب د لیدلو ته د پغمان ولسوالۍ ته تللی وو. د ارګ په اعلامیه کې ویل شوي چې استاد سیاب جمهور رئیس محمد اشرف غنی او اجرائیه رئیس عبدالله عبدالله په خپل کور کې سهار چای خوړلو ته بللی وو. د جمهور رئیس محمد اشرف غنی سره په دې سفر کې د اجرائیه رئیس عبدالله عبدالله سربیره د افغانستان د ملي امنیت رئیس محمد معصوم ستانکزی هم ملګری وو. د ارګ په اعلامیه کې ویل شوي په دغه میلمستیا کې دوی د ورځنیو مسایلو تر څنګ د هیواد پر روانو سیاسي او امنیتي موضوعاتو بحث او خبرې وکړي. استاد سیاب د افغانستان د ساتنې او ثبات د شورا په نوم د افغان حکومت د یو مخالف سیاسي حرکت مشري کوي. تر اوسه لا د پخوانیو مجاهدینو دغه مشر د دغې کتنې په اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. جمهور رئیس او اجرائیه رئیس په داسې حال کې په پغمان کې د استاد سیاب کور ته ورغلي چې د افغانستان ستر ملي ائتلاف چې د استاد سیاب په مشرۍ د افغانستان د ساتنې او ثبات شورای هم غړیتوب لري د ولسي جرګې د راروانو ټاکنو په اړه سخت دریز نیولی او په کندهار، هرات او مزار شریف ښارونو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسون ولایتي دفترونه تړلي دي.